مايك لا ورکه کنو ته ته ځان نه خپې او الله پاک تا جواب ساتي. السلام علیکم. وعلیکم السلام. مایک نس دی کم بیا پدې من پاندیر عظیم خوشالي را ان شاء الله ان شاء الله زمون ملک پد پیر سره ان شاء الله ان شاء الله اوس لا لا نو میسه داواله 50 ته خوشاله کو هاي هاي دا ور مې وژنينه.